ده وروس ولکه ده چه کلنا کل باز داکتران یو بیمار ته ده شراب ده سکووی چیز دی که با استاد دی بیماری علاجی نو ده علاج ده پارا کسلی لک شراب استعمالی نو استعمالوری شیو کنا الجواب دیسی سوالونا مخکم شیویدی زمان لگی جواب شیو دوائی استعمال اول علاج کول دا خو منگ تا شریط ویدی دی چی علاجو که او دوائی استعمال که خو علاج پا آنگ سب اندی چی شریط اجازت ور کرده خو نیم چی علاج کهو چی بس دیو کرو امام ابو داود رحمه الله و حدیث رواد ابو دردار رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان اللہ انزل الداء والدواء اللہ دی زمکی تا بیماری مرکوز کرده اللہ علاج مرکوز کرده دوانی رکوز کرده و جعل لکل داء دواء او دا هر دوائی دا پار علاج اللہ پیدا کرده فتداو علاج کوئی علاج كوي ولا تداووا بالحرام علاج بحرام وبعدك الشراب حرام ديك حلال ها حرام مش حرام شو شي حرام شو نبي بعلاج نشي كده بل دي بركه السري حديث هو بس هي مسلم كده حديث دي النبي صلى الله عليه وسلم یو صحابی تا پوسو کو دا شراب ببارکی ناغتی منع کو و شراب بنا جوڑی اگوی یا رسول اللہ انما اصنعوها لدواء دا سر پارا جوڑی دوائی دا پارا دا کوا زہر روایت نو پیغمبر وطوی انہو لیس بی دواء ولیکنہو دا دا دوائی ندا دا خو بیماری دا شراب دوائی نده شراب خو بیماری ده ایتو زبی زید علاج ده پار جو رو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حاصل ده جواب داشو چی شراب حرام دی او حرام و علاج کی استعمال ورسی دی ناروا دی واللہ اعلم